بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه سیلوال دی. چې سیلوال څه ته ویلی شي، نو تاسو ته پته ده چې سیلوال چې کوم دی په پلانټ کې، خو په انیمل کې پروټیسټا کې سیلوال پریزنټ نه وي، او په پلانټ کې چې کوم دی هغه سیلوال وي. نو فرست پوینټ دا چې انیمل یا انیمل لایک پروټیسټ ډو ناٹ هیو سیلوال. چې انیمل یا انیمل لایک سونه پروټیسټ چې کوم دی په هغې کې سیلوال نشته، خو زیاتر سیلوال چې کوم دی هغه په څه کې دی، په پلانټ کې. په پلانټ کې سیلوال موجود دي او ایبسنټ په انیمل کې یا انیمل لایک پروټیسټ چې ډو ناٹ هیو سیلوال، په دې کې سیلوال نشته. دویم پوینټ دا وایي چې دا یو اوټر موست یا سیمی ریجیډ سخت ان نان لیوینګ باونډري اف دس پلانټ سیل. و د پلانټ سیل چې کوم دی دا اوټر موست یا نان لیوینګ باډي ده. تاسو ته دلته په نظر راځي چې دا دا سیلوال له سیلوال امنګ دا وې چې سیلوال چې کوم دی دا څه شي دی، دا اوټر موست منګ وې چې اټ از د اوټر موست سیمی ریجیډ ان نان لیوینګ باونډري اف ا پلانټ سیل. دا د پلانټ سیل چې کوم دی یو نان لیوینګ باډي ده، صحیح شو، لیوینګ نه ده او سیمی ریجیډ ده. بیا تاسو ته دا وایي چې سونه بل پوینټ کې دا وایي چې پر سونه ارګینزم چې کوم دی هغه په ریسټ کې، لکه پلانټ تاسو واخلئ نو په دې کې څه دی، په دې کې سیلوال پریزنټ دی. او دا بله خبره دا چې دا یو سټرانګ کمپوننټ اف د سیل دی. دا څه دی، سټرانګ کمپوننټ اف د سیل دی دغه سیلوال. خو دا پوینټ به تاسو وایي چې سیلوال چې کوم دی هغه په پلانټ کې دی او په انیمل یا انیمل لایک پروټیسټا کې چې کوم دی سیلوال نشته. دغه شانتي منګوي چې سونه په ریسټ کې سونه ارګینزم دی، لکه پلانټ واخلې په دې کې وایي سیلوال چې کوم دی هغه موجود دی او دا یو سټرانګ کمپوننټ دی د سیل. بیا تاسو ته دا وایي چې دا لوکیټډ آوټسایډ اف د پلازما میمبرین. د پلازما میمبرین لاندې اوټر موست دغه دی چې هغې ته موږ وایو سیلوال. صحیح شو چې سیلوال څه شی دی. نو موږ تاسو دا خبر چې سیلوال چې کوم دی په پلانټ کې موجود دی، په انیمل کې نشته. انیمل لایکسونه پروټیسټ چې کوم دی په هغې کې نشته. صحیح شو، لوکیټډ آوټسایډ پلازما میمبرین. تاسو دلته په دې ډایګرام کې په نظر راځي چې دا څه دی، دا زموږ سره پلازما میمبرین دی. دا میډل دغه چې کوم دی دې ته څه ویلی شي، دا پلازما میمبرین. د دې نه اوټر موست چې کوم دی هغه څه شی دی، هغه دا سیلوال دی. نو موږ ووایو چې سیلوال چې کوم دی اوس د دې فنکشن څه دی، ډیفینټ شیپ دی، د دې ریجیډیټي دا پروټیکشن کوي د سیل ان سپورټ ټو د سیل. سیلوال چې کوم دی دا پروټیکشن کوي، سپورټ کوي، صحیح شو، د سیل. د سیل چې کوم دی ډیفنس چې کوم دی سیسټم چې کوم دی یا سپورټ کوي د سیل، د سیل د ویلی شي سیلوال. اوس زموږ سره وایي د پلانټ سیلوال. موږ زیاتره وایي چې په پلانټ کې صرف سیلوالي چې دا څه دی. اونلی پوینټ کې تاسو ته دا وایي چې ویرایټي اف کیمیکل ان دیم. په دغه پلانټ سیلوال کې چې کوم دی ډېر شي ویرایټي کیمیکل چې کوم دی هغه موجود دي. اوس دا وایي چې یو پرایمري لیر دی چې پکې هغې ته څه ویلی شي، هغې ته ویلی شي پرایمري وال. او دغه پرایمري وال چې کوم دی دا په ایم سی کیوز کې زیاتر راځي چې دا څه نه جوړ شي، دا د سیلولوز ده. د پرایمري وال از میډ اف ډیش. نو څه پکې راځي، سیلولوز. بیا دغه شانتي تاسو چې سم پلانټ سیل باید ایډیشنل لیر چې کوم دی بل هغې ته سیکنډري وال. نو دغه سیکنډري وال چې کوم دی اسپیشلی زایلم واخلې په پلانټ کې زایلم سیل. د دې کار څه دی، دا واټر چې کوم دی هغه سپلای کوي، واټر. دغه سیکنډري وال چې کوم دی دا د لیګنین نه جوړ شوی دی یا ان سم ادر کیمیکل نه. صحیح شو. نو دا ډیر زیات مین پوینټ دی چې پرایمري وال جوړ شوی دی د سیلولوز نه. دغه شانتي د سیکنډري وال چې کوم دی په دې پلانټ کې، پلانټ سیل کې یو سیکنډري وال دی چې هغه جوړ شوی دی د څه نه، د لیګنین نه یا د سم ادر کیمیکل نه. دغه شانتي اوس پلازموډیسمیټا څه ته ویلی شي، پلازموډیسمیټا چې دا یو فورس دی. سیلوال ایډجیشن اف د سیل، د سیل په خوا کې یا په سیل کې دننه یو فورس دی، فور، او دا د سایټوپلازم سره کنیکټډ دی. اوس په تاسو ته دلته په نظر راځي چې پلازموډیسمیټا څه ته ویلی شي. پلازموډیسمیټا چې کوم دا فورس دی. تاسو ته په نظر راځي دا یې فورس.
دا شانتي یو سوراخ شانتي دی صحیح شو یو فورس دی دغه فورس ته څه ته ویلی شي دا پلازما او ډسموټا دې ته ویلی شي دغه شانتي منګه دلته دا ووایي چې وال دا له څه نه جوړ شوی دی دا له سیلولوز نه جوړ شوی دی دغه شانتي سیکنډري وال چې کوم دی هغه د لیګنین نه یا د سم ادر کیمیکل نه چې کوم دی هغه جوړ شوی دی دغه شانتي موږ وایو چې پلازمو ډسموټا څه ته ویلی شي پلازمو ډسموټا چې کوم دی دا یو فورس دی سیل کې دغه شانتي فورس دی او سایټوپلازم سره داسې دا کنیکټډ دی دغه شانتي موږ اوس وایو چې د سیلوال او پنجه یا پروټیس چې کوم دی دې کې سیلولوز نشته دغه شانتي موږ وایو چې سیلوال او پنجای د پنجای سیلوال چې کوم دی د پنجای د څه نه جوړ شوی دی د کایټین نه تاسو دلته په نظر راځي چې دا یو ایست پنجای موږ اخیستی دی یو ایسټو چې وایي د دې دغه د څه نه جوړ شوی دی د دې سیلوال چې کوم دی هغه د کایټین نه جوړ شوی دی دې سیلوال چې کوم دی دا تاسو ته په نظر راځي د دې سیلوال چې کوم دی دا څه نه جوړ شوی دی د کایټین نه دغه شانتي موږ اوس بل اگزامپل اخلو اوس موږ د بیکټیریا چې آیا د بیکټیریا نو وایي د سیلوال او بیکټیریا از میډ اپ میورین چې د بیکټیریا سیلوال چې کوم دی هغه د میورین نه جوړ شوی دی او د پنجای چې کوم دی هغه د کایټین نه جوړ شوی دی صحیح شو چې د سیلوال او پنجای از میډ اپ کایټین نه جوړ شوی دی دغه شانتي دا په هم ام سی کیوز کې چې سیلوال او بیکټیریا چې کوم دی هغه د میورین نه جوړ شوی دی او د سیلوال او پنجای یا پروټیسټا په دې کې سیلولوز نشته نو سیلولوز دغه شانتي نه زموږ سره څه ټاپیکو هغه و چې سیلوال څه ته ویلی شي نو سیلوال موږ دا وایو چې سیلوال چې کوم دی په انیمل کې نشته پروټیسټ کې نشته صرف په پلانټس کې دي صحیح شو سیلوال کې چې کوم دی یو پرایمري وال دی هغه د سیلولوز نه جوړ شوی دی سیکنډري وال دی چې هغه د څه نه جوړ شوی دی د لیګنین نه دغه شانتي پنجای سیلوال د څه نه جوړ شوی دی هغه کایټین نه د بیکټیریا سیلوال چې کوم دی هغه د څه نه جوړ شوی دی د بیکټیریا سیلوال چې کوم دی هغه د میورین نه جوړ شوی دی او دا څه دی outermost layer the issue located outermost of the plasma membrane. This is the solution. Thank you for watching. Jazakallah.